خبرمون رو از ساز و ده دزلون پو میخره اغلاس کوایم بیا دراکتر سه فارو کردک خبر تکراروم چه موگ نن پدی ستر اغونده کی ده دو دو نیم زرا مشرانو زوانانو تابعینی ولی وقت نره مننی چه تاسی دو چند در آگلی ام داسی تالار چه دل تدکتی دو تالار لند دکتی تشویقو ده مدواتو رونا چه ورشی او داغوی تصویرون هم واخلی زکه دلتا حسن نده شوی چوکی دکیش دلتا بحر چوکی که او فکر ناس دی کدا مشر دی کدا معلم دی کدا مزوان دی کدا مخوین دی مانا مخ که وی ناوالو دا افغانستان د نجات د حرکت وروسته خیر د افغانستان د نجات د حرکت په موخو وغږېدل په څه دلیل په څه موخو د څه لپاره تکرار به یې ښه نه وي خو زه غواړم چې څو ټکو ته چې د مشرانو د ماڅخه مخکې د مشرانو په بحث کې که اشاره ورته نه وي شوي او زما ورته پام نه وي شوي چې ورته اشاره وکړم د دې حرکت اساسي ښودنه تقریبا اتم نه میاشتې مخکې پیل شوه ناګهاني دیو بحث په نتیجه کې نه ده دیو تحلیل په نتیجه کې دیو فکر په نتیجه کې دیو اندیشې په نتیجه کې هغه دا چې افغانستان نه یوازې چې دا نن په بحران کې دی څلوېښت کاله کېږي چې په بحران کې دی په زنځیرۍ شکل باندې دیوې کړې بحران وزي بلې کړې ته داخلي کی د څلوېښت کاله بحران تر دې نن ورځه له موږ څخه میلیونونه ځوانان واخیسته میلیونونه میندې بورې کړې میلیونونه خورګانې ورارې کړې میلیونونه تورسرې کونډې کړې او میلیونونه ماشومان یتیمان کړل همدا اوس چې موږ تاسې دلته ناست یو د افغانستان په یو ګوټ کې به جګړه روانه وي یو طرف ته به هم افغان وي بل طرف ته به هم افغان وي دې خوا به هم یو کس وژل کېږي هغې خوا به هم یو کس وژل کېږي په دې منځ کې به هم بېګناه خلک وژل کېږي د شپې به یې جنازه افغانې مور ته راځي افغانې خور ته راځي افغان ماینه ترازی افغان ماشومانو ترازی د حرکت نجات اولینې موخه دا ده چې من حیث دی او ملت من حیث دی ولس سره منسجم غږ مو یو کو او په زور وایو چې بس دی نور د هغه ملک څخه بدبخت ملک بل نشی کیدی چې د دې د ملک د هوایی ډګر څخه تیاره اوچته شي لس کیلومتره وړاندې په خپل کلي بمبار وکړي او دې ته د وطن دفاع ووایي او یا دا چې د هغې خوا د دې ملک په شتمنیو ولسوالیو باندې یرغل وشي ولسوالۍ ړنګ شي او دې ته مبینه فتح ووایي دغه جنگ چې د افغانستان د ورانۍ جنگ دی
د افغانستان د بربادۍ جنگ دی او څلوېخ کاله روان دی او لا پته نشته چې څو به نور وي. که په دې شکل یې پرېږدو مخکې ځو اطمینان نشته. د جنگ نتیجه راته معلومه ده، خو سوله چې په کوم شکل روان ده چایا دا رښتیا سوله ده او کادا د یو بل بحران پیل دی. نن د افغانستان فرد له هرات نیولی تر کنړه، د بدخشان نیولی تر قندهاره، د خوست نیولی تر بامیانو، تر بادغیسه، زمونږ زوړو ځوان، زمونږ خور او ورور، زمونږ عالم و معلم، یو څیر اندېښنې لري د راتلونکي نه، په ویره کې دي. که جنګ ویم په ویره کې دي، که سولم راشي په ویره کې دي. یو شکل موقف لري، مگر خوشبختانه یو ډول ترجیحات لري. او هغه دا دی چې که په دې هیواد کې یو ملي صف، یو فکری صف، یو متحد صف، یو د اوږد دید صف، یو د نجات صف ودرېږي او وایي چې موږ فاکتور د نجات افغانستان ګرځو، نو ملاتړ یې کوي. نو په دې موخه، په دغه درد، په دغه فرصت ته په کتو سره دغه مشران چې دي، او په سلګونو داسې نور مشران چې نه هم میاشتې مو بحث مو د دې پیل کړ چې دا بحران خو نورو ملکو ته هم راځي. یو کال بحران، دوه کال، درې کال، پنځه کال، نهایت لس کال، بالاخره په بریالۍ توګه د بحران وځي. دا مشترکه وجه یې څه ده؟ او دا چې په افغانستان کې دا د بحران په کلکه شیشه کې بند یو او نه یې شو ماتولی تر څو د آرامۍ هوا تنفس کو، دلیل یې څه دی؟ یوازینی فاکتور چې په هغو هیوادونو کې چې نه تنها له بحرانه وتلي بلکې ثبات ته رسیدلي او له بحران یې دومره څه زده کړي چې بیا نه پرېږدي خپل هیواد یې بحران ته لاړ شي، یوازینی دلیل یو ملي صف ایجاد دی، د یو فکری صف ایجاد دی، د یو متحد صف ایجاد دی. 50 کسان ودرېدلي، 40 کسان ودرېدلي، 100 کسان ودرېدلي. د ملک وضعیت ته تغییر ورکړی، او موږ ته خدای ویلي چې ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم. متاسفانه په دغه مو ډېر عمل نه دی کړی. نن په افغانستان کې متاسفانه داسې یو ملي صف چې هغه تاثیر گذاره صف شي، هغه په ځان باورمند صف اوسي، هغه د یو اوږد دید صف اوسي، او هغه یو ژمن صف دې ته اوسي چې د افغانستان له دې بحرانه وباسي، ثبات ته او ثبات مو ساتي. متاسفانه شتون نه درلود. انشاءالله تعالی نن د افغانستان د نجات د حرکت په اعلان موجودیت موږ هم ملاتړو چې دغسې یو صف وګرځو. توانمندي د مدیریت یې لرو، توانمندي د فکر یې لرو. ولس مخکې اشاره وکړه چې ملاتړ کوي، مګر خبره دا ده چې آیا په خپله توانمندۍ باور لرو که نه یې لرو. متاسفانه تیرو څلوېښتو کلو په بحران کې یوه قرباني په دې ملت کې په ځان باور دی چې وژل شوی.
نن د مشر تر کشر امدا برداشت دی چې په دې ملک کې که امریکا سوله رانوړي سوله نشي راتلی، که په دې ملک کې دام پردی هیواد دا ګاونډی دا ګاونډی هغه ګاونډی دا د سیمې هیواد پرې مونږدي سوله ممکنه نه ده. په دې ملک کې چې په دې سر مو خارجي تیاری روان نه وي چې یو بم په دې کلو ګرځي په دې ملک کې امنیت نشي راتلی، په دې ملک کې چې پردی خیرات نه وي را روان د دې ملک اقتصاد مخکې نشي تللی، په دې ملک کې چې پردی مرسته نه وي حکومتداري نشي کېدی، په دې ملک کې چې پردی مرسته نه وي انتخابات نشي کېدی. په انتخاباتو کې چې جنجال ته لاړ شو چې د یو پردي ملک جرګمار رانه شي خپله جرګه نه شو حل کولی، د دې نه نور د بې عزتۍ ځای به لوړ چیرته اوسي، د دې نه نور د بې وسۍ حالت به نور چیرته اوسي. د نجات حرکت الحمدلله دا ټول مشران چې دلته ناست دي فرد فرد دی د نجات د حرکت غړی دی، فرد فرد دی د کلی مشر دی، د قوم مشر دی، د ځوانانو مشر دی، د خویندو مشر دی، مشران دی. ما وویل چې په 500 کسانو، مګر الحمدلله یوازې دلته موږ نن 5000 کسان په دې تالارو په لاندې تالارونو کې ناست یو. په کوم شوق او علاقه چې تاسو راغلي یاستئ، په کوم تعهد چې تاسو راغلي یاستئ، په کوم باور چې تاسو راغلي یاستئ، انشاءالله دغه صف دا ملک دی بحران وستی شي. هدف نهایی حرکت نجات افغانستان همین است که فاکتور در بیرون رفت از بحران 40 ساله و برگشت ثبات در کشور باشد. ولی می دانم که هرگز چنین فاکتوری شده نمی توانم تا نخست باور در توانمندی های خداداد خود نداشته باشیم. باورمندی که متاسفانه من حیث ملت از ما گم است. امروز در قضای کشور امریکا یک چیزی کاره هست، روس یک چیزی کاره هست، پاکستان یک چیزی کاره هست، ایران یک چیزی کاره هست، حتی یک کشوری خیلی خرد نفوس 400,000 بالا نیست خطر چیزی کار است. تنها کسی که هیچ کاره هست در قضای کشور ما افغان است. امروز بحث صلح وقت داغ میشه، وقت خبرساز میشه که یک خطی از بیرون بیاید، یک سندی از بیرون بیاید. کجا سند افغانستان؟ کجا سند افغان ها که خبرساز شده؟ هدف حرکت نجات ایست که ما نه تنها که افغان را چیزی کاره سرنوشت افغانستان بسازیم، باید که هر کاره سرنوشت افغانستان بسازیم. فلهذا اولین نجاتی که حرکت نجات افغانستان هدف میگذارد باید که فاکتور نجات از اتکای ذهنی مهلک کنونی بالای بیگانگان باشد. بعدش فاکتور نجات از پروژه های سیاسی کنونی به نام قوم سمت و دیدگاه های دیگری کوچک باشد. بدون تحکیم وحدت ملی ممکن نیست ما بستر مناسب برای صلح پایدار و ثبات در کشور شده بتانیم. امروز از یک طرف بحث صلح است، از دیگر طرف صف آرایی هاست، صف آرایی های بروز بدتر. در روز بد هستیم، صف آرایی بروز بدتر هست. توزیع سلاح به این امان است، ساختن ملیشه ها به ایمان است و گروه های دیگه که امادگی به یک بحران دیگه میگیرن به ایمان است. منطق خودم داره،
منطق خودم دارم، ولی در همچو یک وضعیت ترس، در یک همچو یک وضعیت نگرانی ها، پر از نگرانی ها، صفه بکار است که استاد شود و بگوید که ما نمگذاریم این افغانستان به روزی بدتر برد. امروز این ریش سفیدا، این کلانا، این بزرگا، این جوانا، این خواهرا همچو یک صفی هست، همچو یک صدایی هست، همچو یک صدایی هست که اونو صف آرایی هایی که به اساس ترس، ترس از روز بدتر به فردا هست، اینجا ما صف آرایی میکنیم به اساس امید و ایجاد امید. نورده قبلا در افغانستان در نجات حرکت در نن روزی در موجودیت در اعلان روسته پس سوله که طرف ده خود جوری او خیر طرف لا تر او سه مغزه پا قرار ندی لا تر او سه مغزه پا قرار ندی چاچ با سلو حل سر پسنگ ده چاچ ما سلو حل سر پسنگ ده نرای تکبیر پزورا پزورا نرای تکبیر نو لدې کبله د افغانستان د نجات حرکت د نن ورځې د موجودیت د اعلان وروسته په سوله کې طرف دی خود جوړي او خیر طرف تر اوسه پورې چې په سوله کې په انفرادي داوطلبه توګه د سولې لپاره د سولې لپاره چا هم صادقانه مؤثرې هلې ځلې کړې دي د دې حرکت د مؤسسینو او ارشدو غړو له جملې څخه دي د افغانستان د نجات حرکت پر سوله واضح دریز لري موږ د سولې فرصتونو ته خوشبینه یو او په ستر ارزښت ورته ګورو خو په دې وضاحت چې هماغومره چې سوله ارزښت لري د هغې څخه لا زیات د هېواد بشپړ ملي حاکمیت ارزښت لري نو سوله غواړو خو داسې سوله چې په هغې کې یو بهرنی عسکر هم زموږ په هېواد کې شتون ونه لري له هېواده څخه مو د بهرنیو قواوو د بشپړو وتلو سربیره سوله باید تعریف شوي او ابهامات یې لرې شوي اوسي صلح کې ما خواهانه شستیم صلح که ما خواهان شستیم آن است که مژده خوشی باشد به همه مردم رنج دیده افغانستان نه از ترس صلح که ما می خواهیم باید به هیچ جناح صلح که به هیچ جناح به معنی تسلیمی یا باخت نه بلکه به معنی همپذیری درک و احترام متقابل باشد صلح که به معنای سقوط نظام و ادارات ملی بخصوص نهادهای امنیتی ما نه بلکه به معنای نگهداشت اصلاح و تحکیم آنها باشد صلح که به معنای انحصار نظام نه بلکه به معنای سهم عادلانه همه مردم در آن باشد صلحی که در آن افغانستان خانه مشترکی همه افغانها بدون هیچ استثناء باشد صلحی که به معنای نفاق نه بلکه به معنای تحکیم وحدت ملی در کشور باشد و تحکیم وحدت ملی در فضای حزب ممکن نیست صلحی که به معنای تکرار تجارب تلخ چند دهه آخر در کشور نباشد صلحی که به معنای حق تعلیم کار و فعالیت‌های سیاسی اجتماعی و اقتصادی برای خواهران ما باشد صلحی که در چوکات ارزش‌های دینی و ملی ما به معنای حفظ و تامین حقوق اساسی به شمول آزادی بیان هر شهروند این کشور باشد صلحی که در پرمختللې نړۍ له معیارونو سره
د پالیسیو د امخواني او هوادوالو ته د هوساینې د فرصت د برابرولو په معنا وي. او د دې ټولو سره سوله چې د ملي او دینی ارزښتونو او احکامو د ساتلو او پیروي په معنا وي. داسې یو سوله به باعزته تلپاتې او سراسري سوله اوسي. داسې سوله په پروژوي، بودیجوي، تشکیلاتي، امتیازي، تشریفاتي کړنو او یا تشو شعارونو او بیانیو ممکنه نه ده. داسې سوله یوازې د صادقانه همه شمولو بین الافغاني مذاکراتو په پایله کې شونې ده. داسې سوله د شخصي ګټو او اهدافو پورته نیت او مدیریت ته اړتیا لري چې لا تر اوسه کم لیدل کیږي. نو له دې کبله د افغانستان د نجات حرکت د سولې د پروسې وسنۍ مدیریت ناقص ګڼي. دا په دې چې وسنۍ مدیریت اضافه تر په امتیازاتو سرخیږي نسبت دې ته چې په سولې سرخیږي. وسنۍ مدیریت د سولې کې شخصي ګټې مخکې ملي لاندې دي. وسنۍ مدیریت د سولې د دوه انتخاباتي ټیمو ناستازي توپ کوي چې کاغه رایې رښتیا موي تنها درې نیم فیصد د ټول ولس رایې اخیستي. فلهذا وسنۍ مدیریت د 90% شپږ 90% د افغانستان د وګړو څخه استازي توپ نه کوي. د نن افغانستان د شل کاله مخکې دیرش کاله مخکې افغانستان نه دی چې څلور پنځه مشران کینی او سولې ته یوازې د قدرت د زاوی وګوري او قدرت د کیک په سترګه وګوري، کیک تقسیم کی او دا چې کومه پارچه چاته او څومره رسي. د نن افغانستان سیاسي زعامت دغه دی. د نن افغانستان د سیاسي زعامت زموږ ځوانان دي، زموږ خويندې دي، زموږ قومي مشران دي. دا سیاسي زعامت دی. د دې زعامت او د دې زعامت تر شا ولس 95% د سولې په خبرو کې استازیتوب نه لري. داسې سوله چې اساسي محرومیت وسی، اساسي حذف وسی، اساسي انحصار وسی، داسې سوله په اداره کې نشي. خشت اول چون نهد میمار کج، تاسو ریا میرود دیوار کج. موږ د دغه فرصت نه چې د سولې لپاره برابر شوی، موږ غواړو چې داسې یو سوله لکه ډاکټر صاحب فاروق وردک چې ورته اشاره وکړه چې هغه په ثبات منتج شي. داسې یو سوله چې په پروسه کې خلک وصل شي، ملي وحدت ټینګ شي، نه دا چې فصل وجود ته راشي. داسې سوله چې ولس پرې اعتماد ولري، هغه سوله ده چې پایداره کیدی شي. خو که چیرې د پورتنی تعریف شوي سولې او مدیریت په لورې بیا هم صادقانه ګامونه واخیستل شي، د افغانستان د نجات حرکت به صادقانه همکار وسي. د سولې لپاره موجوده فرصتونه د ولس دي. نو په دې فرصتونو لوبي د هیچا شخصي حق نه دی. د افغانستان د نجات حرکت تر ټولو مهم اني هدف بدوي چې د ولس په همغږ کولو او ملاتړ د سولې شته فرصتونو سره څوک د شخصي اهدافو په مخ کې کولو لوبي ته پرېنږدو. د هڅ څښتن تعالی په توفیق به د سولې له موجوده فرصت څخه په هیواد کې د تلپاتې باعزته سولې بشپړ ملي حاکمیت د یو همه شموله مقتدر نظام د ټینګښت او هوساینې لپاره اعظمي ګټه اوچتو. په سوله کې مهمه ساتنه د نظام ده. نظام لکه سر او د نظام په راس کې چې څوک دي لکه خولۍ،
نه به پریږدو چې د خولۍ لپاره سر له ګواښ سره مخ کړو. د سولې نه وړاندې د نجات د افغانستان د نجات د حرکت موخه دا ده چې د افغانستان د ثبات یو فکتور اوسي، چې پرې نږدي چې هر پنځه کاله بعد، هر څلور کاله بعد یو ځل بیا موږ بحران ته ننوځو. د نجات حرکت باید د ثبات بحث رامنځته کړي، د ثبات فکتورونه رامنځته کړي. یو فاکتور یې خپله دا حرکت دی. وګورئ هغه هیوادونو ته چې ثبات لري، په هغه کې نهایت دوه درې سیاسي جریان وجود لري. سیاسي جریان چې د فرد نه پورته دی، د قوم نه پورته دی، د شخصي علایقو نه پورته دی، په ملي اهدافو په یو د دید راجمع شوی حرکت اوسي. حرکت خپله یا سیاسي جریان په خپله یو شهرت اوسي، شهرت چې د فرد پورې تعلق ونه لري. خدای تعالی دې موږ تاسو ټولو ته توفیق ورکړي چې نن مو د دغه یو سیاسي حرکت، ملي حرکت، د افغانستان د ثبات د فاکتور حرکت اساس وي. دوهم د یو هیواد ثبات اړتیا لري چې په خپلو ملي توانمندیو متکی اوسي. په دا اوسنۍ ذهني اتکا چې دا ملت یې لري په بیرون باندې، په دې کې ثبات نشي راتلی. موږ دلته په دې خاوره کې، په دې جغرافیه کې، همیشه بحث دا دی، لکه مخکې مې چې ورته اشاره وکړه، چې دا ملک ناتوان دی، څه نشي کولی. له موږ څخه دا تاجکستان نهایت زیات غریب دی، امکانات یې کم دي. هغه په خپل ځان باندې خپل امنیت ساتلی شي، خپل اقتصاد پر مخ وړی شي، خپل انتخابات پر مخ وړی شي، مګر مونږ سپینې خوایدلي وای نه شو کولی. د نجات د حرکت بل هدف هم دا دی چې اول په خپل ځان کې په خپله توانمندۍ د باور کچه پورته کړو، او بیا من حیث د ملت د توانمندۍ کچه پورته شي چې دا ملت کولی شي چې په خپلو پښو باندې په خپله ودرېږي. دوم، احساس محرومیت. احساس محرومیت تهدید بزرگ از هر چیزی دیگه به ثبات یک کشور است، و احساس محرومیت چیزی هست که در کشور خیلی فراوان داره. امروز ما افغانستان یک کشوری کثیر القومی است، ولی بیاین یک پنج قومی بزرگ بگیر. قومی اول پرسان کنین میگه محروم، قوم دوم محروم، قوم دوم سوم میگه محروم، قوم چهارم میگه محروم، پنجم باید برنده باشه، پنجم هم میگه من محروم. جوان ما پرسان کنین 65% نفوذ کشور است، میگه محروم. خانمای ما خو محروم، محروم. ملای ما محروم، معلم ما محروم، هرات ما محروم، نمروز ما محروم، غور ما محروم، بدخشان ما محروم. در همچو برداشت ثبات ممکن نیست، ولی میدانه مردم ما، میدانه که این کشور اینقدر امکانات نداره که به هر فردی، به هر ولایتی، به هر قومی رسیدگی کرده بتانه. چیزی که قوم ما میخواهد، چیزی که جوان ما میخواهد، چیزی که خواهرای ما میخواهد، چیزی که بزرگای ما میخواهد، عدالت است. نبود عدالت احساس محرومیت به بار میاره. و بحث عدالت و یا نبود عدالت چیزی هست که از او ما کنار رفته نمیتاره. در مورد اتکا به توانمندی خود، دیروز افتتاح بند کمال خان بود که تکمیلش به تمام ملت تبریک میگویم و به همه دوستایی که جدیجه تشریف داره.
در زمان رئیس جمهور ازبک جناب حامد کرزی وقتی که دیدیم که کشورهای دونر علاقمند در تمویل پروژه های آبی ملی نیستن، اراده کردیم که 5 بند بزرگ، کمال خان در نیمروز، پاشدان در هرات، مچلغو در پکتیا، شو آروس در شکردره کابل و بند المار در فاریاد به امکانات خود اعمار نماییم. قراردادهای این 5 بند را در سالهای 1390 و 1391 بستیم. امروز خوش هستیم که کمال خان تکمیل شد، خوش هستیم که بند پاشدان در هرات در حالت تکمیلی است و همچنان بند شاواروس در کابل و مچلغو تحت کار است. امیدواری ما است که المارم تحت کار بیاید. البته دیروز در افتتاح بند کمال خان جا داشت که از نقش رئیس جمهوری ازبک حامد کرزی، امیر صاحب اسماعیل خان، و شخص خودم من حیث آغازگران این پروژه های بزرگ ذکر به عمل می آمد. فاکتور دیگه در بی‌ثباتی ما کشورهای همسایه و منطقه هست. در این شکی نیست که در 40 سال آخر رول خیلی خوبی را بازی نکرده، ولی ما اگر توقع داشته باشیم که به این شکلی که هستیم پراگنده باشیم، از نگاه سیاسی پراگنده باشیم، از نگاه قومی پراگنده باشیم، از نگاه قشر پراگنده باشیم و باز هم توقع داشته باشیم که کشورهای همسایه و منطقه با بالای ما رحم کنه، یک توقع بیجاست. اول ما باید بالای خود رحم بکنیم، اول باید ما خود ما وحدت ملی را در این کشور تحکیم ببخشیم، اول ما باید خود ما یک صف قوی ملی شویم که فاکتور ثبات و صلح در افغانستان خود ما باشیم، نه پاکستان، نه ایران، نه امریکا، نه روس و نه هیچ کشوری دیگه. در اون وقت است که محاسبه اونا تغییر میخورد، در اون وقت است که ما راه را پیدا کرده میتانیم، قناعتشان داده میتانیم که بیاین ثبات ما، بیاین آسایش ما، بیاین پیشرفت ما نه تنها که ضرر به شما هست، به منفیتتان هست. که این را نساخته باشیم و توقع داشته باشیم، فکر میکنم که توقع بی جا هست. در مورد اقتصادی پراختیا و حسین پا برخه که بعد کردی سبا قصه او کو قصه کوی چه داخلی جنگونو په دوران که جناب کرزی سه بدخشان ته تلو، په لاره باندې یو د خربوزې پالیزو دې ته ور وګرځید، یو سپینګیر بابا او خربوزې ورته راوړه، خربوزه خواږه وای خوړه. کرزی سه ورته وویل چې دعا یې ورته وکړه چې بابا خدای دې خربوزې زیات کړه. بابا ورته وویل چې دعا دې غلطه وکړه. کرزی سه ورته وویل چې صحیح دعا تر وخه وی ویلی چې دعا وکړه چې خدای د افغانستان کې سوله راوړي، چې سوله راغله بیا زیات خربوزو ته ضرورت نه لرم، همدا کفایت کوي دا خربوزې بازار پیدا کوي. دا خربوزې چې اوس یې زه اس په غوا ته اچوم دا به بازار کې خرڅوم، همدا هم ډېرې پیسې ماته راوړي. د افغانستان د اقتصاد بهترین تیورسن هغه بابا دی، هغه بابا دی. د ملک ته چې سوله راغله د ملک ته فرصتونه راځي. په دې تیرو 20 کلو کې چې یو څه موس لږه سا واخیسته، موږ ولیدل چې زموږ د کرکټ ځوانان په نړۍ کې تاریخ جوړ کړ. موږ ولیدل چې د هرات د روبات سازانو د نجونو ټیم وو د امریکا او جاپان روبات سازانو ته ماتې ورکړه. موږ ولیدل چې زموږ د ځوانانو خویندو ورونو د نړۍ په پوهنتونونو کې کوم یو ته چې تللي اول نمرګانو. مګر متاسفانه په تیرو شپږو کلو کې
چې فضا لګرا تنگ شو چې فضا لګرا تنگ شو چې فضا لګرا تنگ شو خصوصي پانګو کچا په حدود 30 میلیارډ ډالر کې دی هواڅه کوته چا چې تر 12 ډالر پورې درلودي لړ په ترکیه کې اپارټمان واخیسته په خاطر دی وی ویزه واخیسته په خاطر دی وی ویزه واخیسته دلته بزنس خرڅ کړ دلته کور خرڅ کړ دلته ځمکه خرڅ کړ دلته کاروبار خرڅ کړ دلته اوربانی اپارټمان واخیسته 30 میلیارډ ډالر سلویخ هر میلیون ډالر که په دې ملک کې پانګونه شوی وي هر میلیون ډالر حد اقل 50 پخې وظیفه مستقیم اجازه ولې او سل وظیفه غیر مستقیم اجازه ولې د 30 میلیارډ ډالر په افغانستان کې د 2.3 میلیونو کار اجازه او کار چې بیا هم په ثبات کې یو فاکتور دی خو ان شاء الله کله چې سول راشي او په ماغه تعریف فرش یوز بنګ بخربوزې بم بازار پیدا کی مونږ میوجات بم مونږ زعفران به چې په نړۍ کې اول دي خې پیسې براوړي زمونږ قالینې چې هر کال اولنې جایزه اخلي خې پیسې براوړي زمونږ د زمکه لاندې قیمتي زیرمې زمونږ ترانزیتي موقعیت زمونږ توریستي موقعیت به دومره سره وړي چې د هیڅ چا د سوال پیسو ته اړتیا نه لري په اخر کې در اخر همه هموطنای ما که در نیمروز هستند که در بدخشان هستند که در دایکندی هستند که در هلمند هستند که در نورستان هستند که در خوست و در قندهار و در چاریکار و پنشیر و سمنگان و هر ولایت ما هستند اگر امروی ما هم نظر باشیم اگر امروی ما هم نظر باشیم که از این وضعیت به مستاق اون آیه کریمه که ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم تنها خود ما خود را کشیده میتانیم اگر در این هم نظر باشیم که تنها خود ما فاکتور ثبات گشته میتانیم در این کشور اگر در این هم نظر باشیم که در وحدت ما نجات ما هست اگر در این هم نظر باشیم که در وحدت ما و همصف بودن ما راه بیرون رفت از وضعیت کنونی ما هست اگر در این هم نظر باشیم که در وحدت و همصف بودن ما عزت ما هست و در اون صورت حرکت نجات افغانستان حرکت شماست بیاین هم صف شویم شانه به شانه بالاتر از فرد محوری به اون ارزشی که هر فردتان در هر جایی که هستین به اونمو ارزشی که به اونمو اهمیتی که ما دارم مولوی صاحب داره دکتر صاحب داره ای دکتر صاحب وکیل صاحب داره شاروال صاحب داره به اینی اهمیت و ارزش انشالله میتانیم بیاین ده اینمی که میتانیم باور خود کمی بیشتر بسازیم ولی تنها به باور نی انسجام به کار است ما اینمی که اساس را گذاشتیم به انسجام برای خود نگذاشتیم برای همه شما گذاشتیم هر جوان ما، هر خواهر ما، هر بزرگ ما، هر عالم ما، هر معلم ما که به این ارزش ها باور داره به اون ارزشی که گفتم اینا همصف ما هستند منسجم شویم به قوت تبدیل شویم و به دنیا نشان بدیم که از اینمی بی‌عزتی که فی‌الحال داریم از اینمی وضعیت بی‌عزتی که فی‌الحال داریم چی گیر از ما واکد ملا به تمام احترام به ملا صبا که وضعیت از ما جنگ از سر ما صلح از ما ولی ما هیچ کاره بین که چیزی کاره وضعیت کشور شویم با
په پای کې مننه کوم د ټولو ورونو د ټولو خویندو د ټولو ځوانانو او په دې شعار سره چې تل دی افغانستان مستحکم او پاینده باد وحدت ملی ما.